د نیویارک ښار د ټایمز په څلور لارې کې شاوخوا 2 میلیونه کسان راټول سوي وو. په نیویارک کې دا د یوې پیړۍ پخوانی دود دی چې خلک د نوي کال د پیل شیبې ته سر راټولیږي. زرګونه سیلانیان د شپې تر 12 بجو ډیر مخکې ټایمز څلور لارې ته رارسېدلي وو. 5000 پولیسو یې امنیت نیولی وو. او د ملګرو ملتونو مخکینی منشي بان کی مون د نوي کال په مراسمو کې مشر میلمه وو. هوا ډیره سړه وه خو سیلانیان ډیر خوشحاله وو. هوا سړه ده خو د نوي کال پیلېدل ډیره خوندوره شیبه وي. خلک د نوي کال لپاره هیلې کوي، هر څوک خوشحاله وي، هیڅوک جنګونه نه کوي او ما ته ډیر خوند. خو د ملګرو ملتونو نوي عمومي منشي انټونیو ګوتیرش نن د دندې په لومړۍ ورځ په خپل لومړي پیغام کې له خلکو وغوښتل چې 2018 کال د سولې کال وګرځوي. ښاغلي ګوتیرش وویل: How can we help the millions of people caught up in conflict? موږ څه ډول له میلیونونو خلکو سره مرستې کولی شو چې په سختو جنګونو کې دي؟ ملکیان بمبار کېږي، ښځې، نارینه او ماشومان وژل کېږي، له کورونو شړل کېږي او در په دره کېږي. دغه جنګونه بریالي نه دي. میلیارډونه ډالره په دې مصرفېږي چې ټولنه او اقتصاد تباه شي. او مخکینی منشي بان کی مون وویل چې ملګري ملتونه دي په نړۍ کې عدالت، سولې او د پرمختګ مبارزې ته ادامه ورکړي. که راتلونکی کال هر ډول وي، لومړۍ ورځ که په زور و ځواک پیل شوه. ایوب خاورین، داشنا تلویزیون، واشنگتن.